بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه عزتمن دلیدون کو ز صفات الله امید مو تاسو لا ژوندون تلویزیون څخه د جوړ لیدنه پروګرام لیدون کې استه روس الله هغه چې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د رای د حق د ځنډیدو په تړه او راپورونه خپاره سول د اسلامي امارات چارواکو له دغه سازمان څخه وغوښتل چې د افغانستان د څوکۍ حق او د رای حق افغانستان ته وسپاري. ولې تر اوسه پورې دغه سازمان د افغانستان په تړاو باندې رسما کومه پرېکړه نه ده کړې؟ مختلفو سرچینو راپورونه خپره کړل چې افغانستان په تیرو دریو کلونو کې حدودا 8 لکه ډالر د حق عضویت قرضداره ده. اما په داخل د افغانستان کې یو شمیر سیاسي فعالان غوښتنه کوي چې دغه حق عضویت د افغانستان د هغه پیسو څخه ورکړل سي کومې چې محدودې سوي دي. دا چې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان څوکۍ ارزښت څه ده؟ ولې تر اوسه پورې اسلامي امارات ته نه ده سپارل سوې؟ څنګه کېدلی سي دغه څوکۍ لاسته راوړل سي؟ د نن شپې بحث مې د موضوع ته ځانګړی کړی ده. پر نننی بحث راسره قدرمن مېلمانه هم شتون لري، د سیاسي چارو افغان شنونکی ښاغلی حبیب هوتکی زموږ سره د سکایپ له کرښې ملتیا کوي. همدارنګه د پوهنتون استاد ښاغلی زاهد امرخیل زموږ سره په سټوډیو کې شتون لري. د نړیوالو چارو پوه ښاغلی محمد عمر نهزاد صاحب زموږ سره په سټوډیو کې شتون لري. درې واړه مېلمنو ته په بحث کې ښه راغلاست وایم. عزتمندو مېلمنو، اجازه راکړئ چې بحث له نهزاد صاحب سره پیل کړم. نهزاد صاحب سلام، به شما بسیار خوش آمدید به برنامه. د مورد حق عضویت افغانستان در سازمان ملل متحد و چوکی افغانستان در سازمان ملل متحد فکر میکنید چی ارزش داره؟ تشکر. به نام خداوند یکتا هستی ساز، با ادای احترام به شما مهمانان محترم در بحث، کارمندان پخش تکنیک تلویزیون و هموطنان عزتمند. علیکم سلام. افغانستان کشوری است که از گذشته دور عضویت سازمان ملل متحد داشته. باید این طور مطرح کنیم که چرا چوکی را خالی نمی کنند به مردم افغانستان، به نمایندگی افغانستان. عضویت ما از گذشته دور داشتیم. ای که چرا چوکیه که بتونه لابیگری کنه از نماینده ما در اونجا یا هویت کشور ما را در سطح در نظام بین الملل باستاب بته در اختیار امارت اسلامی قرار نمیتن، این بستگی داره به سلسله موازین و ضوابط مربوط به سازمان ملل متحد 1946. خب اون مشکلی که یک وقت کافی نیست که ما از جامعه ملل شروع کنیم، همونطور از جامعه ملل هم وقتی که شکل گرفت پیش از سازمان ملل متحد یک سر شرایط و موازین و مقررات داشت وجود در وقتی، اما بزرگترین ضعفش همی بود که او نتانست در چارچوب اون موازین و مقررات برنامه‌ای که داشت تطبیق بکنه که هدفشون صلح پایدار بود. امروز اول هم که مطرح کردن در پیش از 1945 جامعه ملل وقتی که از شکل گرفت امی هدف نتونستن تطبیق بکنن، برازی که ضعف مدیریت داشتن، نتونستن جلوی جنگ جهانی دومه بگرن، یعنی بعد جنگ جهانی اول شکل گرفت، نتونه جنگ جهانی دومه جلویش بگیره و بعد بستر ایجاد شد برای سازمان ملل متحد که بلاسر کنفرانس های تهران، مسکو و بس و کنفرانس های دیگه که تونستن در سال 1945 امو طور منشور به تصویب میرسه و در اوجه سلسله موازین و مقررات مطرح میشه در اوجه که بساس کدام اصلا چی گونه پذیرش صورت بگیره، چی کدام شرایط برابر داشته باشن. یکی از مسائلی که در اوجه مهم و اساسی بوده بوده که طور متعهد شدن کل کشورها که برابری باید اصل باید باشه. برابری، کسی که عضویت حاصل میکنه در چوکات سازمان ملل متحد برابری یک کشوری با کمیت بیشتر داره یا کمیت کمتر داره و کشوری که تو پول بیشتر داره یا کمتر داره حق یک رای داره، برابری باید راحت شوه. مداخله در امور داخلی یک دیگه صورت نگیره. اختلافات بین کشورهای عضو باید از رای مسالمت آمیز علی فصل شوه. سلسله همکاری های اقتصادی اجتماعی فیما بین هم صورت بگیره. خب بس هم مسائلی را مطرح کردن. خب نتیجه اصلی کلی موازین و اصلایی که مطرح شد بوده که یعنی متوسل به زور نشن نسبت به رفع اختلافات، همین توسل به زور و تعهداتی که وجود داره متعهد باقی بمونن به اصل. خب امروز که چوکی را به امارت اسلامی تخلیل میکنن و اگذار نمیشن، ملاحظاتی را سازمان ملل متحد در چندین نشست خود داشته و داره. قبل از که به ملاحظات من میخوایم پرسش داشته باشم در موردی که او سلسله موازین چی هسته؟ حداقل باید حکومت ها، دولت ها، ملت ها مراعات کنه. خب ما پیشتر عرض کردم که او اصلا یعنی دولت ها باید متوسل به زور نشن به خاطر رفع اختلافات،
درست. متحد به مو اسطای مربوط به سازمان ملل متحد منشور ملل متحد باقی ببانند و دیگه ای که اختلافات به شکل مسلماتوی با هم علاف اصر باید بکنند و همین شکل تو احترام متقابل با هم داشته باشند، همون شکلی که به خود میپسندند برابری را به دیگران هم بپسندند. اینجا خب منشور و میثاق ها و کنوانسیون ها پروتکول های مربوط به سازمان ملل متحد باید و بپذیرند. در اینجا خب امروز ملاحظاتی که وجود داره که تو میکنن امارات اسلامی را متهم به این مساله میسازن که خب اساسا سازمان ملل متحد فقط به خاطر صلح پایدار شکل گرفته که صلح پایدار در جهان به وجود بیاد، دیتانت جهانی شکل بگیره و انتقادی که متوجه امارات اسلامی ساختن و میسازن پیوسته است که میگه شما طور متوسل به زور شدن به خاطر گرفتن قدرت در افغانستان. یکی از گپایی که ملاحظه دارن همی است که شما مطابق با مفاصل نامه دوحه عمل نکردین، متوسل به زور شدین، قدرت به زور گرفتین. روی این ملحوظ تا زمانی که شما قانع نشین که نپذیرین که ما به زور قدرت گرفتیم و تا زمانی که تو یک سری موازین دیگه که مسئله حقوق بشر است، مسئله تحصیل است، مسئله بس و مورد دیگه هست، مسئله حقوق جنسیتی است، این شما دقیقا در رعایت نکنین و به کنوانسیون ها احترام نکنین، به پروتکل ها احترام نکنین، و میثاق های ملل متحد احترام نکنین، ما به رسمیت نمیشناسیم. ولی که چگونه یک دولت به رسمیت باید بشناسه، طور ملل متحد به رسمیت بشناسه، او مربوط میشه به اینکه سرش بعدن صحبت میکنیم کدام شرایط باید دارا باد باشه. در ادامه بحث برمیگردم. استاد سلام، خیر خالص پروگرام ته. آیا ملګر ملتونه که د افغانستان د ساکن سپارل نن غوونه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. امید صاحب سلام تاسو ته، هوتکی صاحب ته، نوزه صاحب ته. گوری د افغانستان څوکي سپارل د افغانستان حکومت ته د نړیوالو اصول پر مبنا خپل د منشور د ملګرو ملتونو پر مبنا باندې دا د افغانستان د خلکو حق ده، دا د افغانستان خلکو ته باید وسپارل سي. علت چې باید وسپارل سي، ګورې زه به تاسو ته یو مسله وړاندې کوم. د ملګرو ملتونو د منشور څلورمه ماده په دویم بند کې وایي چې څلور شرط ده که یو مملکت پوره کړي هغه په ملګرو ملتونو کې عضویت لري او خپلې رایې به استفاده کړي. یو دولت اوسي، دویم د دولت تر څنګ باید سوله غوښتونکی حکومت اوسي، دولت رامنځته سوی وي او حکومت یې وي په جغرافیه کې، بل د ملګرو ملتونو د سازمان ټولو شرایطو ته ژمن اوسي او هغه په عمل کې پیاده کړي. په دې برخه کې موږ دوه شرط لرو. ښه په زغرده دا ویلی شو چې د افغانستان اسلامي عمارت، د افغانستان حکومت دغه دوه شرط لري. په جغرافیه باندې حاکم ده، دولت سته، حکومتولي شتون لري. د دې تر څنګ ګورې بار بار د افغانستان د حکومت ټول مسؤولین چیغې وهي چې موږ سوله غوښتونکي خلک یاستو، د افغانستان له خاورې هېڅ چاته موږ ستونزه نه جوړو او دغه حق هم چاته نه ورکوو چې د افغانستان له خاورې چاته ستونزه جوړه سي. پس دغه شرایط موږ منلي دي، دغه شرایط موږ پوره کړي دي. ستونزه په کوم ځای کې ده؟ ستونزه په دې کې ده چې یو بس پکې دا ده چې تاسو باید د ملګرو ملتونو د سازمان هغه شرایط منئ، صحیح ده، د هغوی اعلامیې مه بنئ. کله چې د اعلامو خبر راځي، پس په دې ځای کې بیا موږ یوه ستونزه لرو. مثلا د ملګرو ملتونو بعضې مادې دي، بعضې غوښتنې دي چې هغه اسلامي عمارت نه دي منلې. یو پکې د بشر د حقوقو مسله ده. بشر د حقوقو مسله یوه ستونزه چې په افغانستان کې رامنځته شوې او ټوله دنیا دې ته متوجه ده او اسلامي عمارت پخپله پښه باندې تېر شوی. بس هم داده چې د دنیا هغه انتقاد دوی ځان ته متوجه کړی ده. د بشر د حقوقو مسله، دغه مسله هم دینی جنبه لري، هم قانونی جنبه لري، هم حقوقي جنبه لري. دا یو حق ده، دغه وروسپاری خپل افغانانو ته، خپل خویندو ته، خپل ورونو ته، دغه دوی حق ده، قانوني وروسپاری. هم به د نړیوالو هغه ستونزې او بهانې له منځه لاړې چې ستاسو تېره ولاړې او راجوړیې، هم به د دې تر څنګ تاسو په افغانستان کې مشروعیت ته لاره هواره کړئ، هم به په افغانستان کې تاسو دې ته وتوانېږئ چې د افغانستان ولس نور له مخالفتونو لاس واخلي او تاسو تر څنګ ودرېږي، هغه بیرونی کړی چې بیرون فعالیت کوي، هغوی چې ستونزې راولړي هغو ته بیا د افغانستان ولس ځواب وي. دغه بس ده، دا د افغانستان حق ده، دا د افغانستان د خلکو حق ده، د نړیوالو اصولو پر مبنا هم دا د افغانستان حق ده. چوکۍ چا ته سپارل کېږي چې هغه په جغرافیه باندې حاکمیت ولري، هغه په جغرافیه باندې حکومت ولري. پس هم حکومت شته، هم حاکمیت شته،
ادارات موجود دي ولې نور تسپارل کیږي کله چې نه سپارل کیږي دا د افغانستان له خلکو سره د افغانستان له ولو سره دغه ښکاره ظلم ده له دې معلومیږي چې د ملګرو ملتونو سازمان یا دغه موسسه په ډیری مسایلو کې خپلواک نه ده خپلواکې فیصلې نشي کولی د یو تعداد نړیوالو قدرتونو او د یو تعداد هغه هیوادونو چې هغوی ډیر حق العضویت ورکوي د هغو تر تاثیر لاندې راغلی ده او د هغو غوښتنې عملي کوي فکر کوي موخه مو غرب هیوادونه دي دقیقا یا د ملګرو ملتونو د منجات شورا هیوادونه نه په د ملګرو ملتونو د امنیت په شورا کې خو هغه 15 هیوادونه چې د ویتو حق لري هغه کې تقریبا دوه هیوادونه د افغانستان په نفع لابي کوي هم چین هم روسیه دوی عملا تاسو که د ملګرو ملتونو د امنیت د شورا غونډې ګوري د هغوی مجلسونه ګوري دوی عملا د افغانستان طرف ته ودرېږي د افغانستان خوا ته درېږي دوی ته لابي کوي د دوی تقریبا کوشش کوي چې دوی په نړیواله سطحه باندې لابي ورته وکړي او د دوی رابط ټینګ کړي نړیوالو سره هغه نور هیوادونه چې پراس کې امریکا پراس کې بریتانیا پرارس کې نور هیوادونه دي اوغوی عملا په ملګرو ملتونو سازمان باندې خپل تاثیر لري دغه بایست دي کېږي چې هغه چوکۍ دی افغانستان ته نه سپارل کېږي او داسې یو چاته دي وسپارل شي چې هغه نه د افغانستان خلکو ته د منلو وړ ده صحیح ده په یو وخت کې د افغانستان استازی و په یو وخت کې به د افغانستان د حکومت استازولي کوله اوس هغه حکومت په افغانستان کې نشته اوس هغه خلک په افغانستان کې نشته په افغانستان کې اوس بل حکومت ده نور مسؤلین دي هغه د افغانستان د خلکو استازولي په دو خاطر نشي کولی چې د افغانستان له اوسني وضعیت نه معلومات نه لري هغوی له د افغانستان د خلکو غوښتنو نه معلومات نه لري د افغانستان د خلکو د دغه اوسني د ژوند د شرایطو نه په ټوله کې د حکومت د شرایطو نه د دې آګاهي نه لري معلومات نه لري یو سړی چې معلومات نه لري څنګه کولی شي چې ته د افغانستان د خلکو د افغانستان د حکومت اگر رسا غږ د ملګرو ملتونو په سازمان کې اوسي او د دوی غوښتنې به هلته مطرح کړي نه هغوی مسله به یې درته ویم بله د پاکستان او د اسرائیل په مسله کې ګورئ یو د پاکستان مثلا عملا فائق د پاکستان طرف ونی په ځای د افغانستان طرف ونی شي ګورئ عملا ټکر را واقع سو هغه د افغانستان استازولي نه کوي هغه عملا نور هیوادونو تر تاثیر لاندې راغلی نور هیوادونو ته استازولي کوي نمایندګي کوي ډیره زیاته مننه کوم او تکتب د ملګرو ملتونو په سازمان کې د افغانستان د استازولۍ شتون هر هغه هیوادونه چې په هلته غواړي څوکۍ واخلي میلمنه ورته اشاره درلودله چې دولت سوله غوښتونکي ژمن خلک د قانون په رڼا کې به فعالیت ترسره کوي ولې دغه څه د افغانستان اسلامي اماراتو په افغانستان کې پلی سوي دي اما ملګرو ملتونه د افغانستان په وړاندې باندې د ظلم کاسه را اخیستلې ده فکر کوئ حقیقت څه ده بسم الله الرحمن الرحیم دلوی او مهربان خدای په نامه ګران ورور تاسو ته او د میز وګړونکو ته سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم زه فکر کوم چې دغه دواړو ګرانو مشرانو ورونو د میز ګډونوالو دغه موضوعات په ډېره ښه توګه سره څېړله ما ته هیڅ ځای پاتې نه شو چې پر هغوی زه تبصره وکړم دوی هم په حقوقي لحاظ هم په سیاسي لحاظ سره په د ملګرو ملتونو کې د هیواد د داخلېدو یا د منلو په هکله هغه ډېر علمي مسایل دواړو ګډونکو وویل خو افغانستان د هغه وخت چې راهیسې چې ملګرو ملتونه منځته راغلي دي د افغانستان د دې سازمان غړی و فعال غړی و مثبت غړی و په ټولو مجلسو کې اشتراک کاوه ګډون یې کاوه او فیصلې یې همیشه عملي کولې خبره بله ده هغه دا چې کله چې امریکایان په دې پوه شول چې نور د دې جنگ جګړه په افغانستان کې بې ګټې ده بې فایدې ده نو دوی د افغانانو بېګناه افغانانو وژل کېدل د امریکایانو وژل کېدل دا هم بې ګټې بې فایدې دي نو دوی چې تعذیر شول چې د هغه وخت د طالبانو د غورځنګ چې اوس اسلامي امارت دی دوی سره د خبرو لپاره په شهاد کې خبرې شروع کړي په دوه خبرې شروع شولې پیل شولې بالاخره فیصلې ته ورسېدلې او په هغه پریکړه کې څلور عمده موضوعات وې خو درې به زه نه یادوم یوه دا وه چې باید د افغانستان حکومت و طالبانو ته په بصارت امیزه توګه سره وسپارل شي او په نږدې کې باید یو بین الافغاني مجلس یا کنفرانس جوړ شي او بیا د هغه په نږدې کې باید داسې یو حکومت جوړ شي چې په هغه کې د ټولو کسانو نمایندګان د ټولو خلکو نمایندګان وي ولې موضوع هغه ځای ته ونه رسېدله افغاني حکومت درمخ دي چې دا کانفرنس یا دا مجلس جوړ شي څه کوڅه وکي طالبان چې خواني طالبان چې اوس اسلامي امارت افغانستان یې ونیوي افغانستان سیاسي قدرت او نظامي قدرت ټول په لاس کې واخیستي نو دا کار د غریبین لري یا دوه کسان لپاره چې د امریکا سره د افغانستان سره په جنگ کې و چندانې د مزاج سره برابر نه دی
نو همدا علت چې دلته خبره ټوله د امریکا پورې ده. ملګري ملتونه صحیح دي چې یو مستقل سازمان دی، ولې په ځینو په ډېرو خواوو کې د غربي نړۍ او خصوصا د امریکا تر تاثیر لاندې دي، تر څو چې امریکا د افغانستان په رسمیت ونه پېژني. زه فکر کوم چې لوی عمده مشکل دغه دی. کله چې امریکا افغانستان په رسمیت وپېژني، فکر کوم چې ملګري ملتونه به دستي د افغانستان چوکۍ بېرته به افغانستان ته ورکړي. درست، ولی د متکیزه دلته موضوع د ملتونو موضوع ده، تر ډېره پورې د افغانستان څوکۍ حق د ملت ته. فکر کوي امریکا د دغه څوکۍ په سپارلو سره د افغانستان د خلکو څخه څه غوښتنه کوي؟ خو داسې دی اوس، خو دلته د حقوقو حق دی، دا خو زه ورته سره وایي چې دا حق دی، خو دلته بیا دوی هم ځان په حق بولي، په ځان دی وایي. په موږ صحیح سره شل کاله جنګ وکړي، صحیح دي، بیا پولیټ ته ورسېدلو په هغه پیدا سي مو حکومت هم په موږ سره تمیز توګه تهیې صدر کړی وایي. خو بیا اسلامي امارت وایي وایي تا خو حکومت د مخکې چې موږ ته راوسپارل سي هغه وتښتېدي، حکومت سقوط وکړي، دا خبرې دي. نو د حق خبره خو ده، خو دا خو زه ته وایي چې دا حق خبره ده، ولې امریکا هم خپلې ګټې لري، خپلې منافع لري، خپل حسابونه لري. دلته شل کاله جنګ وکړي، امریکایان ووژل شول، افغانان ووژل شول، دوی غواړي داسې یو کار وشي چې هغه د دې پخواني ملګري هم خوشحاله وي. داسې زه فکر کوم، داسې فکر کوم چې داسې یو خبره ده، دا دی چې همیشه وایي چې باید په افغانستان کې یو پراخ بنسټ دولت جوړ شي، یا همشموله دولت جوړ شي. د دې خبرو باندې تاسې در ما ښه پوهېږئ. نور بله خبره فکر نه کوم. د مخ شه دوست وویل چې یو عمده شرط د یو هیواد د رسمیت پېژندلو لپاره هغه دی چې حکومت د یو هیواد بشپړه خاوره په لاس کې ولري. نن اسلامي امارت تقریبا د افغانستان په سل کسل سیاسي او نظامي حاکمیت لري، هیڅوک مخالف نشته چې د دې څخه یوه لویه ځمکه په لاس کې ولري. دا هم ډېره مهمه مسله ده. نور مسله زو خو دې خو زیاتره د حقوق مسایل باندې کوي، دا چې په افغانستان کې د ښځو حقوق، د نورو خلکو حقوق د پښو لاندې کېږي. دا د مکتبو خبره ده، هم ډېره مهمه خبره ده. دا د پوهنتونونو خبره ده، هم یوه خبره ده چې دوی ځان نورو هېوادو ته قناعت ورکوي چې وایي موږ په رسمیت نه پېژنو، تر څو چې دا نجونې چې د دوی هغه انساني او بشري او افغاني حق دی چې دا باید پوهنتون ته ولاړ شي، مکتبو ته ولاړ شي. دغه حق د دې څخه سره ګرځول شوی دی. بل دغه د ښځو د کار زمینه هم نه ده مساعده. دا هم زه فکر کوم چې دغه مسایل دي چې دوی ملګري ملتونو دغه بانې لټوي، امریکا دغه بانې لټوي، او د اسلامي امارت څخه دغه هیله او خواهش دي چې دغه دوه مهم مسلو ته متوجه شي، چې د دنیا خلوم وتړل شي، او دا زموږ خوندې او لوڼې او لمسیانې اولادونه هم د علم او د تعلیم او د درس د برخې څخه هم بې برخې نه شي. سلامت استئ کې زه د بحث په اوږدو کې بیا تاسو ته راګرځېږم ښاغلی هوتکی. ولی نهزت چی فکر میکنید؟ خب بیشتر در بحث مطرح شد که به اعلامیه های سازمان ملل متحد باید حکومت ها یا دولت ها یا ملت ها احترام قائل شود و آن را در قوانینی که دارد تطبیق شود. آیا اعلامیه ها و فعالیت ها قوانینی که سازمان ایجاد کرده عادلانه است؟ با عدالت فیصله ها را انجام میده؟ شما ببینین، با وجودی که افغانستان از گذشته دور عضویت سازمان ملل متحد داشته و سازمان ملل متحد یکی از سازمان‌های جهانی بسیار پرقدرتی است که زیر مجمع های بسیار زیاد هم دارد. خب از گذشته دور تا کنون نماینده های افغانستان در گذشته هیچ نوع نقش تاثیرگذار در رابطه به ختم بران افغانستان و تثبیت جایگاه حقوقی سیاسی افغانستان در سطح نظام بین الملل نداشتند. چرا؟ خب دلیلش روشن بوده که نظام های در گذشته دور با توجه به اینکه بحران افغانستان نیابتی استخباراتی بود، تمام حکام افغانستان بر اثر سازش های استخباراتی، بر اثر نسخه های بیرونی به گردای مردم افغانستان بار شدند. بنان نماینده هایشان هم بازتاب دهنده منافع کشورهایی بود که اونا نان میداد، نمک میدادند. از او خاطر در میوار منافع ملی قطعا نماینده های افغانستان نقش بازی نکردن، چه در نظام های ما قبل کمونیستی، چه زمان نظام کمونیستی، چه در ما بعد کمونیستی، و امروز ما جایگاه حقوقی سیاسی ما در اونجا خالی هستند. نماینده یک کشور در چوکات سازمان ملل متحد از این خاطر است که یکی از بندا و اهداف مربوط به نمو اهداف سازمان ملل متحد است که در دفتر مرکزی یک نفر هر کشور باید نماینده باید داشته باشه. چرا نماینده داشته باشه؟ هدف نماینده، اعزام نماینده چی است که دولت ها باید داشته باشه؟ دوجه فقط به خاطری که هماهنگ بسازه همکاری ها را، هماهنگ بسازه پلان های دولت ها و ملت ها را. وقتی که یک تصمیم گیری صورت میگیره، او را هماهنگ باید بسازه. امروز ما عاجز این مسئله هستیم. امروز این نقش ما بازی کنه میتونیم در میوار منافع ملی. به طور مثال در رابطه مسئله دولت مستقل فلسطین
رای داده شده اوجه، ولی ما نتونستیم نقش خود بازی کنیم اوجه. همین قسم در بس ها مورد دیگه وقتی که یک امپراتور قوتی را اعزام میکنه یک کشور در جای دیگه منشور نقص میکنه، به زور متوسل میشه و ما نمیتونیم نقش بازی کنیم که برادر تو خودت نقص کردی، ما عضو سازمان هستیم تو نقص کردی، چرا نقص میکنی؟ چرا در کشور ما تو هجوم آوردی تروز کردی؟ دیروز روسیه، پریروز روسیه، دیروز امریکا، ما قبلش هم انگلیس و امروز چرا در اوکراین لنگر انداختین؟ قوت روان میکنین؟ سلاح روان میکنین؟ چرا شما در از پشت پرده جنگ اسرائیل پکه کنه میرین؟ یعنی ما نمیتونیم نقش بازی کنیم چون نماینده ما در اوجه نداریم. روی این ملحوظ تا زمانی که دولت ها پیشتر دوستا مطرح کردند اینجا که مثلا ما 4 تا شرط اساسی که یک دولت داشته باشه، دقیقا که در منشور مسئله دولت مطرح شده. وقتی که ما دولت میگیریم، دولت دارای ارکان است. دولت دارای ارکان است: جغرافیا، نفوذ، حکومت و حاکمیت. حاکمیت دو بودی است، در داخل استقلال، در داخل آزادی، در بیرون میتونه که استقلال نسبی باید داشته باشند. روی این ملحوظ امروز ما دولت تشکیل نکردیم. دولت باز از خود قوای مقننه داشته باشه، قوای اجرایی داشته باشه، قوای قضایی داشته باشه. ما حکومت تشکیل کردیم و حکومت ما هنوز به اساس قانون اساسی نیست، حکومت نظاممند نشده. زمان ملل متحد چوکیر واگذار میشه به دولت ها یا به حکومت ها که حکومت نظامن باشه. حکومت نظامن از کجا منشأ میگیره؟ با داشتن قانون اساسی، که در قانون اساسی جایگاه حقوقی سیاسی هر دولت و هر ملت تشریح میشه که حقوق اتباع و شهروندان داخل کشور چی است، مکلفیت های چی است، در سطح نظام ملل چی حقش است، چه مکلفیت چی است، در قانون اساسی تسجیل میشه که متاسفانه ما از اون نداریم. و اگر و در این زمان بعد در سیاست داخلیش تنظیم میشه، در سیاست خارجیش تنظیم میشه، ما نه سیاست داخلی ما متوان است، نه داخلی ما متوان است و نه قانون اساسی ما تنظیم است، نه تعدیل کردیم، نه اثر مساوده کردیم. روی ملحوظ حکومت های نظاممند است که برای چوکی واگذار میشن، اما یک مرتبه افغانستان است، یک باید برای داده شوه. امیدوار هستم که ما بریم به طرف نظاممندی حکومت، این خلا را تکمیل بکنیم. و فکر میکنم مسئله حکومت ها یا ایدئولوژی باشه، حزب باشه، حرکت باشه مطرح نیست، یا مثلا اگر حرکت مذهبی باشه یا هم فکری باشه یا به دیگر ابعاد، این نوعیت حکومت در آنجا مطرح نیست، فقط مطرح اون سلسله قوانین است که اونا مطرح میکنن. چند چیز مطرح نیست، یکی که کدام کشور چقدر نفوذ داره، کمیتش چقدر است، او حق مساوی برابر داره، چقدر پول داره، دارایی داره و می حق داره و نوع نظامش چگونه است، نوع نظام. اما گپ اصلی است که این خو اصل است، اما 5 عضو دائمی این موضوع را سیاسی و ایدئولوژیک ساختن از گذشته دور. درست. هم بلاک شرق ساخته بود، هم بلاک غرب ساخته بود. با امارات اسلامی مشکل داره در این مورد؟ بله. در این مورد با امارات اسلامی مشکل داره؟ دقیقا. امروز سیستم های حقوقی جان معاصر امروز کاملا به طور پاسخگو نیستن. سیستم کامن لا پاسخگو نیست، روبن جرمن پاسخگو نیست. در سیستم حقوقی جان اسلام هم اجماع برای مدیریت وجود نداره. وقتی که اجماع وجود نداره، ما که کامن لا و روبن جرمن انتقاد میکنیم، ما را هم انتقاد میکنن که برای مدیریت جان اسلام شما هم اجماع ندارین. اینی هم میتونه تاثیر گذار باید باشه بر وضعیت. اگر ما واقعا اجماع داشته باشیم برای مدیریت جهان اسلام، شما سه که نوردوغان بار بار ما گفتیم به تیپ ترکیه عثمانی در چوکات فقه حنفی میخواد مدیریت کنه جهان اسلام، همو مدعی است. عربستان سعودی به شکل سلفیش میخواد که در چوکات فقه حنفی برای عجم اجازه نمیده. ایرانی ها به این باور هستند که ما در چوکات فقه جعفری شما نتونستید ما جهان اسلام مدیریت میکنیم. اجماع برای مدیریت جهان اسلام وجود نداره که یک سیستم حقوقی است. وقتی که سیستم حقوقی ما مشکل داشته باشه ما نداریم. امروز امارات اسلامی، جستارهای امارات اسلامی به می خاطر است که این میخواد که جستارش قسمی باید باشه که این خلا تکمیل باید شود. امروز انتقاد امارات اسلامی هم بر 56 کشور اسلامی در سطح جهان عمی است که شما نتونستین کاری کرده جهان اسلام مدیریت نکردین، اجازه بدین که ما را به رسمیت بشناسین که ما مدیریت کنیم جهان اسلام. و ای که بساس کدام برنامه، امیدوار هستم که امارات اسلامی اینمی دغدغه کلانی که داره، امی استراتژی کلانی که مطرح کرده که ما بساس امی استراتژی عمل میکنیم برای مدیریت جهان اسلام، این از طریق قانون اساسی و ساز داخلی و خارجی نظاممند بسازه که بتونه ایگام برداره به شکل اولیش. تا کی کار نکنه ایگام برداشته نمیتونه. بسیار تشکر میکنم عزت مندلیدون کلاند عمل رو لدم ایت خروس از مگ بحث دوام نری. عزت مندلیدون کو بیا هم خیر اغلاس استاد، با وجود چې ملګری ملتونه په افغانستان کې لکه څنګه چې نهزاد صاحب تیزه سره درلودله، ډیری استازوالۍ شتون لري، مثلا د روغتیا په برخه کې ده، تعلیم په برخه کې ده، د ښځو په برخه کې ده، د یونامه استه ده.
ولی د افغانستان د څوکۍ په پرونده چې تر ډېره پورې اوس فکر دا کېږي چې دا یو سیاسي مسئله ده، د افغانستان په تړاو باندې دوی څه فکر کوي؟ هغه څه چې د دوی په اساسنامه کې راغلي دي، سوله، ثبات، آیا غوښتونکي دي؟ ګوره، بحث هم همدا ده. سوله، ثبات چې موږ وایو چې د ملګرو ملتونو په اساسنامه او منشور کې دا بحث راغلی ده، هدف داده چې کوم سوله او ثبات؟ دغه سوله او ثبات چې موږ وایو، سوله خپل تعریف لري، ثبات خپل تعریف لري. ملګري ملتونه دغه سولې ثبات ژمن خلک نه دي. که ژمن خلک یې، واقعا په د دوی یو اصل همدا ده چې دوی به نړیوال صلح ته کار کوي په نړیواله سطحه باندې. چې ده کوم سوله او ثبات چې دوی تنه موږ تر زربین لاندې نیولي، یا د افغانستان خلک او د افغانستان ولس، که بحث د سولې او ثبات آیا په اسرائیل و فلسطین باندې دا وضعیت چې اسرائیل را شروع کړی د فلسطین باندې ظلم کوي، دغه کوم وجدان منی، دغه کوم هوښیار عقل و منطق منی چې دغومره ظلم دی وسي په اوسنی عصر کې، دغومره قربانیان دی او یو هیواد نه واخیستل شي، در حالې چې هغه د قانوني حق ده، هغوی له خپلې خاورې، له خپلې جغرافیا او له خپل هغه دینی او مذهبي اصولو څخه دفاع کوي. صحیح ده. د دې تر څنګ که د سولې ثبات مسله یې دا اوس ولې فعلا د اوکراین او د روس مسله ده چې عملا امریکا، غربي هیوادونه، اروپایي هیوادونه د اوکراین تر څنګ ولاړ دي، ورته وایي چې روس سره ووکه، سوله ثبات کوي. خیب دا سوله ثبات نه د افغانستان خلکو ته، د افغانستان ولس ته مطرح ده، که نړیوالو هیوادونو ته مطرح ده. مثلا فلسطین کې ولې سوله ثبات نشته؟ ولې اسرائیل ته همدا د ملګرو ملتونو سازمان، همدغه د امنیت شورا غړي هیوادونه، دا 15 غړي هیوادونه یا حداقل چې د ویتو حق لري، دوی ولې خپل غږ نه پورته کوي چې په فلسطین باندې ظلم کېږي؟ ولې دوی اسرائیل ته څوک نه وایي چې ظلم دی روان کړی ده، ظلم کې په تیری کې د خلکو په حقوقو باندې؟ نو سوله ثبات بس کوي که دا تنها هغه هیوادونو ته یي چې هغه وروسته پاتې هیوادونه یا د تغییر په حالت کې هیوادونه، هغو ته که د سولې ثبات مسله مطرح یي، هغه بیا جدا بسته. که نړیوالو هیوادونو ته سولې ثبات مطرح یي، بیا ولې نړیوالو سطحه باندې دغه سولې ثبات څوک کار نه کوي؟ دغه بحث نه ده. بس ټول مختلف بهانې دي، نړیوال هیوادونو فشارونه دي چې افغانستان ته د افغانستان هغه اساسي حق نه ورسپارل کېږي. زه بحث مې داده ګورئ، داسې م نه کېږي چې موږ د چپه خوله کښېنو او موږ وایي چې موږ د چوکۍ راوسپارل شي. دا د افغانستان د بهرنیو چارو د وزارت د ټولو مسؤلینو وجیبه ده چې دوی به په نړیواله سطحه باندې لابي کوي، دوی به نړیوال ته قناعت ورکړي چې دا د افغانستان حق ده. دوی به هغه بعضې ژمنې چې کړي هغو ته به ژمن پاتې کېږي، او غوښتونکي د ده به وي چې دا د افغانستان حق ده. مثلا متقي صاحب به اوس کولی شي چې یونما په افغانستان کې شتون لري، بعضې نړیوال موسسات په افغانستان کې شتون لري، بعضې نړیوال ادارې په افغانستان کې شتون لري، چې هغوی سره ملاقات وکړي، له هغوی سره کښېني، هغوی ته قناعت ورکړي چې دا د افغانستان حق ده، افغانستان ته یې ورسپاري. دا بحث دا نه ده چې ولې افغانستان ته نه سپارل کېږي، افغانستان هغه شرایط نه دي پوره کړي. موږ شرایط ورته پوره کړي دي. ګورئ، من شرایط پوره کړی دي. صحیح ده چې په یو شرط باندې به موږ عمل نه یې کړی، بعضو شرایطو نه به موږ سرغړونه کوو، هغه ته به ژمن نه پاتې کېږو. بحث دا نه ده. بحث دا ده چې نړیوال په راس کې امریکا، بعضې هغه هیوادونه چې هغوی خپلې ګټې په افغانستان کې ګوري، د افغانستان له طریق غواړي خپلو ګټو ته ورسېږي، هغه هیوادونه چې په سیمه کې شتون لري په هغو باندې خپل تاثیر ولري، دا مسله را مطرح شوې ده چې نړیوال هیوادونه اجازه نه ورکوي اسلامي عمارت په ملګرو ملتونو سازمان کې، د افغانستان خلک د ملګرو ملتونو په سازمان کې خپل غړی ولري. در حال چې مخکې چې نهزاد صاحب خبره مطرح کړه، ګوره، اتلسمه ماده د منشور د ملګرو ملتونو د سازمان چې هغلته قدرتمند، ضعیفه، ناتوانه، پولدار او هغه هیواد چې پیسې نه لري، وضعیت اقتصادي ښه نه ده، دا مطرح نه ده چې دوی به د رایې په استعمال کې د دوی ترمنځ تفاوت شتون ولري. نه، اتلسمه ماده وایي چې ټول هیوادونه د رایې څخه مستحق دي، ټول هیوادونه د رایې حق لري. ولې دا حق موږ ته نه راکول کېږي؟ آیا هغلته منشور کې دا مسله راغلی ده چې پیسهدار هیواد یا قدرتمند هیواد د رایې ورکړي، افغانستان چې بیچاره هیواد ده نه دي ورکړي، یا یو بل هیواد چې هغه ضعیفه هیواد ده، د پیشرفت په حالت کې هیواد ده، وروسته پاتې هیواد ده، هغه د رای نه ورکول؟ دا خو د دوی منشور ده، د دوی اساسنامې دغه شی وایي چې دغه حق د ټولو هیوادونو ده. یعنی که دا تنه په موږ باندې تطبیق کړي، دا ښکاره ظلم ده. اولویت دوی باید انعطاف د افغانستان پر وړاندې باندې وکړي. دقیقا دا د افغانستان د خلکو حق ده. زویم که
هیچ مسئله د رسمیت د مطرح نه که امریکا افغانستان په رسمیت باندې نه پیژني، افغانستان سره رابط نه غواړي ټینګ کړي. زه وایم که د ملګرو ملتونو سازمان واقعا په خپلو کړنو کې خپلواک سازمانی دو فاکتور روابط ایجاد کړي له افغانستان له حکومت سره. هیڅ نړیوال مسایل امریکا د په رسمیت نه پیژني، دو فاکتور روابط دې رامنځته کړي، افغانستان د خپل حق ورکړي، افغانستان د علني په ملګرو ملتونو سازمان کې د خپل رای استفاده وکړي، په رسمیت باندې وپیژندل شي. دو فاکتور او بیتی و بلکل دغه دواره دی پخپل مابینس که اغا شرایط ایجاد کسی دوی دغه حق نه استفاده و که پر رسمیت پیزنی که اینه پیزنی دا دی افغانستان دی خلق و دی افغانستان دی حکومت حق دی مستقل بین حکومتی سازمان پار بندی دوی باید پریکره و که نه چه در امریکا یا در غرب هیوادان تر تاثیر لانده بحث هم داده که تر تاثیر لانده نهی ما در دیلی چه نړیوال دی منگ پر رسمیت نپیزنی، امریکا دی منگ پر رسمیت نپیزنی، بریتانیا دی منگ پر رسمیت نپیزنی، فرانسه دی منگ پر رسمیت نپیزنی، دی ملګرو ملتونو سازمان ولی چوکته که دی ملګرو ملتونو سازمان واقعا خپلواک سازمانی او د نړیوالو هیوادونو تر تاثیر لاندې نه راغلی، خو بیا دې وړاندې چې کنه یو ګام دې واخلي. صحیح ده، دا وایم زه بار بار درته وایم، بیا در تکرارم چې په بعضو مسایلو کې موږ ژمن یو، مثلا د بشر د حقوقو مسله ده، په دې کې من د افغانستان حکومت، د افغانستان مسئولین د حکومت دغه پاتې راغلی دي، دلته موږ هم تاثیر نه ګڼي، وای چې هغه حقوق چې په غرب کې دي موږ نسو کولی په افغاني کلتور او اسلامي شریعت کې د شریعت په چوکاټ کې ورکړه، د شریعت په چوکاټ کې ورکړه. زرته د تعلیم مسله ده، زونم د غرب په شکل باندې هیڅ با وجدان او با وقار افغان دغه نه غواړي، د غرب په شکل باندې ماته مکاتب خلاص کړه، د غرب په شکل باندې ماته پانتونونه خلاص کړه. ته حکومت ته مسئولیت لري، دا د تا دنده ده، د تا په خوښه، د تا ته چې وایي د اصولو د دین او د مذهب په رڼا کې ته شرایط ورته برابر کړې چې وروره دغه شرایط مې ورته برابر کړي، دغه د ما دیني اصول دي، دغه د ما د افغانستان د قوانینو مطابق دغه کار ده، در حال زمونږ قوانینو بدبختي هم دا ده چې مونږ قوانین نه لرو چې د قوانینو په رڼا کې مونږ دغه مسله حل کړو. کله چې قانون نه وي، اساسي قانون ونه لرو، نوعیت د نظام مشخص نه سي، د خلکو حقوق مشخص نه سي، دغه ستونزې رامنځته کېږي. صحیح ده، بحث هم دا ده چې دوی دې دغه شرایط ورته برابر کړي، د خپلو هغه غوښتنو مطابق، د خپلو دوی د ایدولوژي مطابق دا شرایط ورته برابر کړي. دا خو حکومت ده، دا د ما کار نه ده، دا د هوتکی صاحب کار نه ده، دا د نهضت صاحب کار نه ده چې موږ د پانتون مسله، موږ د مکتب مسله حل کړو. دا د حکومتونو دنده ده، دا د حکومتونو وظیفه ده چې دا مسله خپلو ټولو وګړو ته باید په یو شکل باندې زمینه مساعده کړي او دغه حقوق ورکړي. دغه حقوق که حل سي، ډیر نږدې وخت کې به د موږ روابط حداقل نسبي روابط نړیوالو هیوادونو سره جوړي. سلامت اوسې نړۍ، مننه کوم. هوتکي صاحب، موضوع دلته په افغانستان کې مثلا یو موضوع چې د بشر د حقونو موضوع یادیږي، ولې په علمي کلي شکل باندې د بشر موضوع ډېره یوه لویه موضوع ده، او جزءاً اسلامي امارات د نجونو د مکتبونو ځنډښت ته اشاره کېږي. اسلامي امارات ممانعت نه ده کړی، ویلي دي چې تعطیل دي. آیا یعنی څوک باید انعطاف وښیي؟ اسلامي امارات، ملګري ملتونه، اړتیا د چا زیاته لیدل کېږي؟ او که چېرته اسلامي امارات دغه کارونه ترسره کوي، باوجود د سیاسي موضوعاتو کیدلی سي اسلامي امارات د ملګرو ملتونو د سازمان لخوا په رسمیت وپیژندل سي، او سهیل شاهین چې د اسلامي امارات لخوا هلته کاندید سوی ده په څوکۍ کښېني؟ خو اول دغه اوس موږ نه پوهېږو چې ولې ملګري ملتونه په رسمیت نه پېژني. داسې مشخص شی د اوس پورې د افغانستان د اسلامي امارت لخوا څخه باید یو اعلامیه نشر سي چې دغه د نړۍ چې افغانستان په رسمیت نه پېژني، ملګرو ملتونه یې نه پېژني، دغه علت څه شی دی؟ پنځه غوښتنې سازمان به نړیواله ټولنه پنځه غوښتنې مطرح کوي: ټولګډونه حکومت جوړښت، د مخدراتو په وړاندې باندې مبارزه، د توریزم په وړاندې باندې مبارزه، د ښځو د حقونو رعایت، او اقلیتونو لږکیو ته د حقونو ورکړه. دا موضوعات دي چې اسلامي امارت همیشه ټینګار کړی چې د افغانستان داخلي موضوعات دي، او هیڅ نقص هم په دې کې نشته. او دا خو وایم زه اولم، او دا وایم بس، خو دا خو پنځه شي سره راټول کړي، ګرد دوه شرط کېږي: یو دا د ښځو حقوق دي او د مکتبو خلاصول دي، بل د تروریزم په مقابل کې مبارزه کول دي. خو هغه ځینې کارونه خو عاجز سوي دي. فرضاً موږ وینو چې د افغانستان څخه پر بل خارجي هیواد باندې کم تجاوز نه کېږي، ولې زه فکر کوم چې عمده موضوع، عمده مسله دغه د نجونو مکتبونه او د ښځو د کار حق دی، دغه فکر کوم. بل د اساسي قانون کې دا چې دوست وویل چې باید درې قواوې ولرو، دا اتمی نه دي. موږ ولیدلی چې کله چې کمونستان یا ببر کارمل په حکومت ونیوي یا طریقې ونیوي، هلته موږ پارلمان نه درلودی، مګر ملګرو ملتونو په رسمیت پېژندلی وو. کله چې شهید داود خان کودتا وکړله، په هغه وخت کې موږ تنها یو رئیس جمهور درلودی، حتی سیر اعظم نه درلودی. په قانون اساسي قانون کې نه مو قضایه قوه درلوده، نه مو پارلمان درلودی.
تنها رئیس جمهور په لاس کې و. هغه د دولتونو شکل دی، هغه مهم نه دی. ولې زه فکر کوم زیاتره موضوع چې ده، چې ډېره د ملګرو ملتونو ورسره دعوه ده، دغه د نجونو مکتبونه زه فکر کوم چې دي، چې دغه باید خلاص او که چېرته دا مسئله تکمیل کېږي، فکر کوئ اسلامي امارت په رسمیت پېژندل کېږي، د امریکا لخوا، د ملګرو ملتونو، شرق غرب، همسایه، منطقه، ټول هېوادونه؟ زه داسې فکر کوم که چېرې امریکا د افغانستان د حکومت سره جوړ سره دوی په منځ کې لوبې سره اسانه شي، زه فکر نه کوم چې بې جدو هېڅ هېواد د افغانستان سره دوی کم جنجال ولري. نو دا داسې ګوره چې دغه همسایه هېوادونه، ځکه په دوحه کې دغسې تړون امضا شوی دی چې باید افغانستان کې کله چې نوی حکومت راځي باید د خبرو له لارې رامنځته شي. دا خبره هلته دغسې تعهد شوی دی، او په دغه کې د نورو همسایه هېوادونه او د نړۍ نورو هېوادونه لاسلیک کړي دي، شاهدې ورکړې ده. نو دغه د هغه له مخه دوی نه شي کولی چې دا په رسمیت وپېژني. زه داسې فکر کوم داسې یو معدام پرته ده، تر څو چې د امریکا او د افغانستان د اوسني حکومت تر منځ اړیکې ښې نه شي، دوی په منځ کې هغه روابط یعنی نارمل نه شي، او هغه دوه درې غوښتنې چې هغه انساني غوښتنې هم چې دا د مکتبو مسله دا خو انساني غوښتنه ده، دا باید دا وکړي. که چیرې مسله پر دغه شي باندې حلېږي چې دغه د ښځو د کار لپاره زمینه مساعدېږي او نجونو لپاره مکتبونه شروع کېږي، دا به زه فکر کوم چې هم د نړۍ په خیر ده، هم د افغانستان په خیر ده، او دا که زه فکر کوم چې دا به ډېر مشکلات حل شي، نور به د دې لپاره کوم بانه پاتې نه شي. ولا خو نه بل بانه نشته، خو ورته وایي وایي تاسې همیشه بل حکومت جوړ کړي، ورته وایي دا زموږ په حکومت کې هر کوم ډول خلک شته، زه چې اورم داسې حساب دی. دوی زیاتره ممکن د کابینې په اقلیت به دوه وزیران نور هم اضافه کړي. دا بېخي ښاغلی هوتک، دلته مهمه سوال دا پیدا کېږي چې آیا نړۍ دا حق لري یا کوم هېواد دا حق لري چې د افغانستان د حکومت په جوړښت، نوعیت، دولت جوړښت، کوم قوې او نه قوې باید شتون ونه لري، پارلمان شتون ولري ونه لري، دا حق لري؟ موږ غواړو چې د جهان یو جزو، د نړۍ جزو، دا ملګرو ملتونو منشي کې دا منشور باید دي چې دغسې باید د یو هېواد ټولو اتباعو ته په مساوي توګه سره حق ورکړل شي، ټولو ته د کار حق په زمینه مساعده شي. دا خو منشور کې دا خبرې شته، دا داسې نه چې دا مداخله موږ مداخله وبلو، دا خو مداخله نه ده، دا خو هغه منشور چې ملل متحد کې نشته، چې په نورو هېوادونو کې هم دا خبرې شته چې باید مکتبونه ولري، قانون ولري، د خلکو سره مساوي توګه سره د کار حق ورکړل شي. دا فکر نه کوم دا مداخله، دا کار باید وشي، دا کار زه فکر کوم چې د خلکو په ګټه هم دی، زموږ د ملت په ګټه هم دی، ملت او حکومت په خلکو سره نږدې شي. ځینې شکایتونه موږ هم اورو په بهر کې چې دا ځینې خلک ناراضه دي چې په دغه دولتي قالو کې غیر طالبانو څخه نور څوک کار ته ځکه زمینه نه ده ورته مساعده، کار نه ورکول کېږي. که دا خبره رښتیا وي باید دا مسلې ته باید توجه وشي، نور خلکو ته هم کار ورکړل شي. یعنی که په طالبانو په تنظیم یا په هېڅ کې نه وي او دوی کار نور کول کېږي، دا خو نو بیا ښه کار نه دی. زه فکر کوم دا هم یو مشکل دی، د کار زمینه مسلې. ډېره زیاته مننه کوم. زه بیا د بحث په راټولونه کې تاسو سره ګرځېږم. نهزاد صاحب، چګونه میتونیم سر چوکي افغانستان و یا هم ملاحظات و ملحوظات که میان امارت اسلامی و سازمان ملل متحد وجود دارد حداقل بتوانیم حل بسازیم؟ و مسئله انعطاف مطرح است، ممکن مشکلات زیاد باشه، ولی کی باید اول انعطاف نشان بده؟ ببینید، مطابق به اصول روابط بین الملل، کنشگر اصلی در نظام بین الملل دولت ها هستند. هیچ فرد، هیچ سازمان سیاسی نمیتونه کنشگر اصلی در محور منافع ملی دولتش در سطح بین المللی باید باشه. این مکلفت خود دولت ها دارند که چگونه کنشگری باید بکنند، چگونه در محور منافع ملی خود تصمیم گیر باید باشند. امارت اسلامی چی کرد؟ خب امارت اسلامی با گذشت 3 سال تو نتونست چنین نقشی را بازی بکند. چرا؟ به خاطر اینکه نتونست از چارچوب دیفکتو به دیجور تبدیل شود. زمانی میتونه یک کشور نقش خود بازی بکنه و ایفا بکنه و تصمیم گیری در میبره منافع ملی باید باشه در نظام بین الملل، که به رسمی شناخته شوه، از چارچوب دیفکتو به دیجور قرار بگیره. این یک نوع دستاورد میتونه باشه زمینی و موقتی برای امارت اسلامی که بیش از تقریبا 30-40 کشور امروز به شکل دیفکتو روابط با امارت اسلامی دارن. وی هم زمینی و موقتی است، حسب ضرورت ها. خب کسی ضرورت نگرانی امنیتی داره، کسی اقتصادی داره، کسی فرهنگی داره، کسی اجتماعی داره، کسی سیاسی داره. کوشش کردین که خصوصا کشورهای همسایه نگرانی طور امنیتی دارن، روابط دیفکتور با امارات اسلامی برقرار کردین. حتی کشورهای اسلامی تو هنوز به شکل دیجور علاقمند نیستن که با امارات اسلامی روابط خود برقرار بکنن. این مسائل حقیقی است یا هم واقعا غیر است که تا زمانی که ما از چارچوب دیفکتور به دیجور قرار نگیریم، نمیتونیم نقش خود بازی کنیم و نماینده خود اعزام بکنیم. وقتی که ما نماینده خود
اعزام میکنیم نماینده وظیفش امان ساختن فعالیت های ملت ها هست در سوخت ملل متحد که چگونه تصمیم گیری های که صورت میگیره او امان باید بکنه. هویت کشور خودرسی سیاسی اقتصادی اجتماعی فرنگی باید تعریف بده. ما پیش از اینکه از هویت خود از نظام بین الملل تعریف بدیم، هویت خود ما در ساختار در داخل کشور خود باید کارهای خانگی انجام بدیم. ما اول تعریف بدیم، وقتی که ما در قانون اساسی حق مکلفت خود تشریح نکردیم، توضیح نکردیم که حق ما در بودی ملی چی است، مکلفت ما چی است، شهروندا در نظام بین الملل ما چه حق مکلفت داریم. از این خاطر است که حق تعریف میکن، حق میگو مصلحت منفعتی است که قانون تضمینش میکنه. وقتی که قانون وجود نداره که حق مکلفت ما را تضمین بکنه، به منفعت خود ما برسیم، چگونه میتونیم حق خود از جامعه بگیریم؟ لازم است که ما چالش هایی که فرارای گرفتن حق ما وجود داره، حق ما اصیل میپذیریم. عضو ملل متحد بودیم، ما هستیم، حق ما چوکی به مردم افغانستان باید بتن. ولی که چگونه ما به یه حق برسیم، از موجی قانون باید برسیم که ما حکومت خود نظام باید بدیم. پیشتر ما مطرح کردم اینجا، تا زمانی که امارت اسلامی از این چارچوب اول کارهای خانگی خود انجام نده و ما از چارچوب دیفکتو به دیجور تبدیل نشیم، اونجا همون شکلی که دوستان مطرح کردن رسما اعلامیه در سطح جهانی نشر نشه که امارت اسلامی به صفت ما به رسمیت شناخته میشه و کشورها یکی پای دیگه اعلامیه خواهد نشر کردن، سفیر ما را بپذیرن، سفیر ما از ور ما بپذیریم در اینجا. این میجاست که روابط دیپلماتیک برقرار شوه. اینجاست که ما میتونیم که با دوجا نماینده خود میزان بکنیم، مکتوب بدیم که اینمی به نماینده امارت اسلامی است، احمد است، محمود است، مقصود است، مرهمون کردیم، میتونی که در این تصمیم گیره دوجا ما این کار کردیم. تا زمانی که وقتی که ما را هم یک زن مسئله است، میگو کسی را در قریه نمیمونن، میگو اسم در خانه ملک بسته کنی. حالا وقتی که ما را امارت اسلامی را جهان به رسمیت نشناخته، چگونه میتونیم ادعا کنیم که چوکی برای ما بده؟ او برادر، ما تلاش باید بکنیم. اگر امارت اسلامی نتونسته، سه سال ضعف مدیریت وجود داره، قانون اساسی را مسوده نکردن، خب سیاست داخلی تنظیم نکردن که به اساس سیاست داخلی سیاست خارجی تنظیم بدون شوه. وقتی که چون کار کردن نتونستن، مراجعه با مردم باید بکنه، پشت کردن مردم، متخصصین، دانشمندا، صاحب نظرهای سیاسی و این بسکن دروازه اعضاب ادفدار ملی که مثل کل به خاطر چهار تا حزب فاسدی که جنایت کرد، خیانت کرد، این سرنوشت مردم بازی کرد، اعضاب پاکم دروازه بسته کردن که پل ارتباط بین مردم دولت بود، میتونه مشروعی سالم برای طور حکومت بده. این در کل نواقص و کمبودات است که ما هنوزم مشکلات داخلی داریم. کارهای خانگی خود باید انجام بدیم، بعد از اون ما وقتی که حکومت مقتدره شکل دادیم، خب مشروعیت در داخل کشور پیدا کردیم، خب رسم شناختی یک کشور داخل کشور مربوط میشه به میزان رضایت مردم. زمان رضایت مردم میزانش با حساب میفکه، با مقتضیات مشروع و قانونمند شرعیش پاسخگو باید باشیم ما. خب یکی از مقتضیات مردم که دیگر ها از ما میخوان که سر ما حواله میکنن که حکومت همه شمول، حکومت همه شمول خب خواست خود مردم افغانستان است، نه از جامعه جهانی. خب یا مسئله پنتون، این خب خواست خود مردم است، کدام مردم افغانستان میخواهد در پنتون اولاج بره؟ خب مسئله مکتب، یک سری گپا را گروگان گرفتین که گویا خاص جهانی است، نه این در حالت امور داخلی ماست. اما ببین این مسئله هم امارت اسلامی تنو نپرداخته، لاقل نصاب تعلیمی را تنظیم نکرده، لاقل می چالشه. نگفتم که دروازه پنتون بسته میمانم، میگو باس میکنم. خب وقتی که باس میکنی سه سال تیر شد باس نکردی، این خودی ضعف مدیریت نشان میده. اینه باید بپذیریم امارت اسلامی ما مشکل خود داریم در اینجا. این مشکلاتی است که باعث گپ شده ما در یک انزوای سیاسی قرار داریم، نمیتیم از هویت خود، نمیتونیم از هویت خود از سطح نظام بین الملل ما تعریف بدیم. سلام استاد، پیشلمه امارت پچوار لسپرور پور چارواک باندې چې اکثریت وزیران دي د متقصه په شمول باندې بندیزونه لګیدلی دي، بهر ته سفر نشي کولای، د افغانستان پیسې تر اوسه پورې کنگل دی او سر برخلی که تروسه پر معلوم نده، چه تر سره کرده؟ گوره ای که غارو چه منگ هم دقیقه دی چارواک و بندیزون لریکو او هم اغا پیسی چه کنگل دی، اغا پیسی چه کنگل دی، اغا خوب بحث جدا دی، اغا دی افغانستان دی خلق و پیسی دی، اغا دی افغانستان دی پولی واحد پشتیوانه دی، اغا دی منگ دی حکومتونو، اغا دی منگ دی افغانستان دی خلق و پشتیوانه دی. سیده هغه بحث جدا ده چې هغه امارت تسپاری نسپاری، هغه بحث جدا ده، هغه موږ پشتیوانه ده په نړیواله سطحه باندې، هغه باید ثابت پاتې شي. په څو غرض ونه کړي چې هغه د موږ مصرف کړو، سبا ته به چینه لرو، سبا ته هم لاس هغه د ګدایي کچکول په لاس کې نیولی او نړیوالو هیوادونو باندې به ګرځو، بیا به خیرات غواړو. بحث دا ده چې نړیوال که غواړي او افغانستان که غواړي چې نړیوالو سره روابط ټینګ کړي، ګورئ اسلامي امارت په لومړي سر کې باید خپله کورنۍ دنده په ښه شکل باندې سرته ورسوي. دوی باید کورنۍ دنده په داسې شکل باندې سرته ورسوي چې په داخل کې ذاتي ستونزه حل شي.
کله چې په داخل کې ستونزه حل کیږي نړیواله سطح باندې نړیواله ته بهانې چې اوس پلاس باندې ورغلي دغه بهانې ختمیږي بیا به نړیوال هم نور ستونزې نه راولاړي. اسلامی امارت مجبور و مکلف ده که غواړي چې نړیوال سره خپل روابط ټینګ کړي، نړیوال سیاست کې ځان وګوري، ملګرو ملتونو سازمان کې ځان وګوري، دوی به خپل کورنۍ دنده په ښه شکل باندې او په ښه ډول باندې سرته ورسوي چې بعضې کورنۍ کارونه دي چې هغه د دوی تر اوسه پکې پاتې راغلي دي. ډېرو دوستانو ورته د میلمنو ورته اشاره وکړله، دا یو بحث ده. او بل بحث دا ده که غواړو چې موږ د ملګرو ملتونو په سازمان کې بحث وکړو او موږ ولې موږ ته عضویت نه راکول کیږي چې اسلامي امارت بعضې شرایط نه دي پوره کړي، د قواوو مسله مطرح سوه. ګوره څنګه چې هوتکي صاحب ورته اشاره وکړله، که نه په 1946 کال کې افغانستان د ملګرو ملتونو سازمان ته تللی ده، عضویت یې ترلاسه کړی. صحیح ده، له 1946 کاله تر دې اوسه پورې ډېری داسې هېوادونه موږ لرو چې دغه ستونزه پکې وه. صحیح ده، ډېری داسې هېوادونه لرو چې دغه ستونزه یې درلودله. د دې تر څنګ په افغانستان کې هم داسې حکومتونه وو چې دغه ستونزه یې درلودله چې اوس اسلامي امارت لري. دغه ستونزه پکې وله، ولې د هغوی عضویت نه ترې اخیستل کېده، د هغوی هغه د رای حق نه ترې اخیستل کېده. دا یو بحث ده چې هغه ولې نه ورکول کېږي. هغه خو ما درته ویلي چې نړیوال فشارونه دي او ملګرو ملتونو سازمان هم په دې کې خپل رغنده رول نه لوبوي، تر تاثیر لاندې راغلی ده. که غواړو چې موږ د افغانستان روابط له نړیوالو هېوادونو سره ټینګ کړي، دغه حق باید موږ ته راکړل شي. موږ په ملګرو ملتونو په سازمان کې خپل ملي ګټو هلته دفاع ترې وکړو، د خپل حکومت نه، د خپل د افغانستان د خلکو او د وګړو غوښتنې نی هلته مطرح کړو. کله چې موږ هلته عضویت ونه لرو، کله چې موږ ته هلته څوک حق د خبرو نه راکوي، کله چې څوک موږ ته هلته حق د رایې نه راکوي، څنګه کولی شو چې دغه نړیوالې اړیکې ټینګې کړو، هېوادونه دته مجبور کړو یا هغه د هېوادونو سره دغه لابي وکړو او دغه وړتیا د موږ په مسؤلینو کې شتون ولري چې هغوی ته هغه د اقناع مسله ده، قناعت ورکړي چې افغانستان سره خپل روابط ټینګ کړي. دا هغه وخت کېږي چې موږ هلته حضور ولرو، موږ هلته شتون ولرو چې موږ خپلې غوښتنې مطرح کړو. کله چې موږ شتون ونه لرو، موږ حضور ونه لرو، نو غوښتنې به څنګه مطرح کړو؟ خو تاسو خو موږ ته یو فرصت راکړي چې موږ لاړ شو هلته خپلې غوښتنې مطرح کړو، هم به د نړیوالو ستونزو ته د هغوی پوښتنو ته ځوابونه ورکړو، او هم به په داخل کې هغه کورنۍ دنده چې دغه هم تر یو اندازې پورې سرته ورسوو. په دې شکل باندې موږ کولی شو چې نړیوالو هېوادونو سره خپل روابط ټینګ کړو. او که د عضویت مسله مطرح کوي، یو شی زه درته اشاره وکړم. که د عضویت مسله مطرح کوي، دوستانو مخکې هم پې باندې بحث وکړه، حق العضویت چې افغانستان دا درې کاله حق العضویت نه ده ورکړی. صحیح ده، که دغه موږ ته بهانه نیسي، دغه هم بیا صحیح نه ده. په دې خاطر باندې د ملګرو ملتونو فکر کوم 19 ماده ده، 19 ماده د حق العضویت په مورد باندې بحث کوي. ګورې په 19 ماده کې راغلي که په قصدي ډول باندې حق العضویت نه ورکول کېږي، یعنې په دوی کې کومه مسله قصدي ډول نه وي یا قصدا دغه کار نه کېږي، د شرایطو پر مبنا باندې که دغه حق العضویت ملګرو ملتونو سازمان ته نه ورکول کیږي، ملګرو ملتونو سازمان د رای حق له چاره نه اخلي. اوس خو دغه شرایط په افغانستان باندې راغلي، هغه حکومت چې واغت للی، تازه حکومت راغلی، دوی باید کار وکړي، دوی باید شرایط رامنځته کړي، دوی په اقتصادي لحاظ باید شرایط رامنځته کړي چې موږ هغه $10,000 یا کم زیات هغه ډالر ورکو. نو شرایطو پر مبنا قصدي دغه کار نه ده سوی، دا د حکومتونو وظیفه ده او مسؤلیت ده چې حق العضویت باید ورکړي. په دې خاطر باندې چې د ملګرو ملتونو سازمان هغه ټول مصارف مخارج د همدغه هېوادونو له حق العضویت مختزی، دوی چې حق العضویت ورکړي هغه مخارج به څنګه مختزی؟ نو په دې خاطر باندې دغه مسله کې چې موږ حق العضویت نه ورکړل، هلته 19 مادې ته دې خپله د ملګرو ملتونو سازمان مراجعه وکړي، هغه دې یوه مطالعه کړي چې دغه په کومو شرایطو باندې حق العضویت ورکول کېږي، د حق العضویت د نه ورکړې پر اساس باندې د هېوادونو د رای حق ترې اخیستل کېږي یا نه اخیستل کېږي. کوره بد سلامت شي. پوښتنه دا ده چې څه باید ترسره شي د ملګرو ملتونو کې د افغانستان څوکۍ ترلاسه شي، مذاکره وسی، د دوه توافقنامې ته مراجعه وسی چې تر اوسه پورې یو نقص شوی دی، ناقصه بلل کېږي، او که نه هم نور مسایل غښتي دي چې نور مسایلو باندې باید کار وسی؟ زما په نظر په لومړي قدم کې باید د دوه مادې ته احترام وسی، هغه ته مراجعه وسی، او هغه نقطې چې د افغانستان د خلکو په ګټه دي هغه باید عملي شي. بل دغه د خبرو لار د تعامل لارې ته ادامه ورکړی شي، د ټولو همسایګه هېوادونو سره، د نورو هېوادونو سره دا خبرې، دا کارونه د خبرو لارې څخه حل کېږي. او بل هغه مشروع غوښتنې چې ملګري ملتونه یې لري، غربي نړۍ لري، اسلامي نړۍ لري،
هغه مشروع غوښتنی چې زموږ د افغانستان د خلکو د کلچر و کلتور و مذهب و دین سره برابر وي هغه باید ومنل سي. زه فکر کوم دغه کارونه که وسي افغانستان خود یې په رسمیت پیژني، حکومت نه پیژني، اوسنی رژیم نه پیژني. هر کله چې په یو هیواد کې یو تغیر راځي، یو نوی حکومت راځي، یا د کودتا له لارې څخه، یا د زور له لارې څخه، یا د بلې لارې څخه، لکه په افغانستان کې چې راغلي دي، یو انتخابات څخه یو حکومت ځي بل راځي، لکه چې د اشرف غني د کرزي غد ولاړې اشرف غني رالي، هغه پر خپل ځای باندې ګوتک چوکۍ پرته ده. ولې د نورو لارو څخه چې حکومتونه تبدیلېږي، نو بیا ضرور لازم دي چې باید په ملګرو ملتونو کې هغه حکومت خپلې چوکۍ لاسته راوړي. او هغه شرایط چې اوس دوی ته پیشنهاد شوي دي، خو دا د افغانستان یو بیخي خاص حالت دی، خاص شرایط دي. د افغانستان د نړۍ سره شل کاله جنګ کړی دی، په جنګ کې ورسره اخته وه، بیا دا د دوهې مسله پسې راغله، او نن بیا د همسایه هیوادونو او خپله د افغانستان د ستراتیژیکي موقعیت دا ډېر مهم شان دي. نو د نړۍ توجه ډېره وه افغانستان ته، نړۍ د نورو هیوادونو سره دغسې دا مسله داسې سخته نه نیسي. د افغانستان د خاص شرایط هم په سیاسي لحاظ، هم په ډیپلوماتیک لحاظ، هم په ستراتیژیکي لحاظ سره دغه افغانستان ته اهمیت ورکړی چې نړۍ ورسره دغه چنې وي. نو که چېرې دغه مسایل چې د افغانستان د خلکو په ګټه دغه د نړۍ سره خبرې وشي، انشاءالله د دې امید شته چې دا حکومت په رسمیت وپېژندل شي او چوکۍ لاسته راوړي. نړۍ مننه کوم د سیاسي چارو پوه ښاغلی حبیب هوتکی صاحب، د پوهنتون استاد ښاغلی زاهد امرخیل صاحب، همدارنګه د نړیوالو چارو پوه ښاغلی محمد عمر نهزاد صاحب. نړۍ مننه چې زموږ سره په پروګرام کې ملتیا وکړه، او په همدې ترتیب سره له تاسو عزتمندو لیدونکو او اورېدونکو څخه هم یو نړۍ مننه کوو چې تر دې دمه زموږ سره وئ. وخت مو په خیر.